السلام علیکم زیم زی بسرار او ما سره دی وبتا سو پیجن علی خان او دنه و یو سو ته بوسنه کو چې دی دا واز خپل یا دا دا غست دی په پیسو یاره ما خو سټایم به بر بکره یاره غست خپل آواز مې دی شکر الحمدللہ الله پاک لاک لاک شکر دی او آواز دومره نه دی خو بس تاسو ضروریانو مینا دا او ریسپیکټ کینه موږ دونه نه یو ام نتنګ یار او بل لاستا سو ریسپیکټ مینا دا نو بس زکه چې کم دین و تاسو دومره ریسپیکټ راکو او आवाज بس روان دی دومره خو نه دی خیر الله را په راکړه دی نو بس شکر په لاک لاک باسو او ټیک ټاک مو سنگه ټیک ټاک دی لاغه ته سنگه را دی ټیک ټاک ته خو زما اراده نه و دا سی خاص هجی او بس اکدم چې کم دین و ز اصل کې مې بہت هارا هوا ہوں کسی کی وجہ سے سو دیٹس وائی آگے تو وجہ ماں ٹک ٹاک شروع کو اور بس الحمد للہ مجھے کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے بس آپ بھائیوں کا ساتھ ہے تو بس یہ میرے لیے بڑی بات ہے اور ان لوگوں کا ساتھ ہے بس مجھے کسی اور کی ضرورت نہیں ہے بس الحمد للہ تھینک یو سو مچ